کابل ښاریانو ته د اسلامي امارت او ګاونډیو هیوادونو لخوا سخته سزا ورکړل شوې، خو د کابل ښاریان وایي موږ هیڅ ډول ناوړه کار نه دی کړی او تل مو د دوی امر په څو چنده منلی، خو بیا هم د ګاونډیو هیوادونو په ګډون اسلامي امارت سخته سزا راکوي. درنو لیدونکو ستړي مشئ، په افغانستان کې د برېښنا ستونزه اوسنۍ نه ده، بلکې له کلونو راپدې خوا د افغانستان وګړي د برېښنا له نشتوالي سره لاس او ګریوان دي. دغه هیواد د پریمانه کان، باد، لمر، اوبو او اوبیزو سرچینو په لرلو سره لا هم خپله د اړتیا وړ برېښنا د منځنۍ اسیا له هیوادونو پلوري، چې ډېر ځله د دغو هیوادونو لخوا د ژمي په سړو سیلیو او د اوړي په ګرمۍ کې برېښنا د بیلابیلو لاملونو له امله پر دوی پرې کیږي. که څه هم چې د اسلامي امارت د اوبو او برېښنا وزیر په دې وروستیو کې د کونړ پر سیند د یو شمېر برېښنایي بندونو د جوړولو یادونه کړې او ویلي دي له ځینو ځانګړو شرکتونو سره یې هوکړه کړې ده چې د دغو بندونو په جوړولو کې به همکاري کوي، خو داسې نه ښکاري چې د اسلامي امارت دغه ژمنه دې کړني بڼه خپله کړي، ځکه تر دې وړاندې هم چې د کونړ پر سیند د برېښنا بند د جوړولو خبره کېده، نو ورسره به د اسلامي امارت جنګیالیو لخوا په سیمه کې ناامنیو زور واخیست او د بندونو د جوړولو ټولې پروژې به ورسره ګډې وډې شوې. د یو تازه خبر له مخې د کابل ګڼ اوسیدونکي وایي په داسې مهال کې چې د تودوخې درجه هم ډیره لوړه ده، دوی د برېښنا له نعمته بې برخې پاتې دي. دغه وګړي یادونه کوي سره له دې چې په ټوله شپه او ورځ کې دوی 7 یا 8 ګاډۍ برېښنا لري، خو د برېښنا د لګښت بیلونه بیا دومره لوړ وي چې دوی د پرې کولو توان نه لري. د نیاز الدین په نوم پخوانی افسر وایي چې د چونګاښ په میاشت کې یې 8000 افغانۍ د برېښنا پیسې پرې کړي دي، په داسې مهال کې چې دوی برېښنا نه لرله او هیڅ ډول ګټه یې هم ترې نه ده اخیستې. د برېښنا نشتوالي د یو شمېر کارخونو او هټیو چارې هم ټکنۍ کړي دي او ډیرو ته یې زخت مالی زیانونه هم اړولي دي. عبدالشکور چې د کابل په ښار کې د قصابۍ هټۍ لري، افغانستان انټرنیشنل ته یې د ټلیفون پر لیکه ویلي دي د برېښنا د نشتوالي له امله د دوی په هټۍ کې غوښې خوسا شوې او څوک یې ترې نه اخلي. هغه وایي برېښنا نشته او موږ نشو کولی چې له یوې ورځې بلې ته غوښه په یخچال او فریزرو کې خوندي کړو. د شپې په تیریدو او د تودوخې له امله ټولې غوښې خوسا کیږي چې موږ ته سراسر زیان اړوي. د قصابانو ترڅنګ په کابل کې ګڼې نورې کارخونې هم شته چې د برېښنا له پرچاوۍ سره یې ګڼ مالي زیانونه زغملي او په دې برخه کې نه پخوانیو او نه هم اوسنیو واکمنو د دغو وګړو ستونزو ته د هواري کومه لار موندلې ده. د کابل ښاریان وایي اسلامي امارت او ګاونډي هیوادونه دي نور موږ ته دغه سزا نه راکوي.